څنګه چې تاسو ته پته ده مونږه د 9th کلاس کیمستري فرست چپټر شروع کړو فنډامنټل اف کیمستري. نن به مونږه هغې کې سب برانچز مونږه ویلو. اوس به مونږه چې دا کم برانچز پاتې دي هغه به ون بای ون سټډي کوو. نو نن به مونږه کم سټډي کوو فزیکل کیمستري. What is physical chemistry? Physical chemistry is the branch of chemistry which deals with the study of laws and theories to understand the structure and changes of matter. اوس په دې فزیکل کیمستري کې مونږ څه وایو؟ دا هغه برانچ اف کیمستري دی کم کې چې مونږ سټډي کو لاز اینډ تھیوریز باره کې چې هغې د وجې مونږ پوه شو چې د میټر سټرکچر څنګه دی، د دې کمپوزیشن څنګه دی، یا د کې به کم چینجز راځي، یعنی میټر کې به کم چینجز راځي. اصل کې دا فزیکل کیمستري د دو ورډ نه جوړ دی. هغه کم دی، یو فزیکس دی او یو کیمستري دی. نو فزیکل کیمستري کې اصل کې مونږه on the basis of laws and theories of physics یعنی د فزیکس د لاز اینڈ تھیوریز په بنیاد باندې مونږ څه سټډي کوو. هغه یو دی سټرکچر آف میټر، بل دی پراپرټیز آف میټر، او تھرډ دی چینجز اکرنګ ان میټر. اوس اصل کې دا لاز اینڈ تھیوریز څه کم دي. نو ایگزامپلز آف لاز اینڈ تھیوریز آف فزیکس آر کولمز لا شوه، داسې چې کوم دی لا آف کنزرویشن آف انرژي شوه، داسې نیوټنز لاز آف موشن شو، داسې چې کوم دی چارلز لا شوه، بوایلز لا شوه، ډالټنز اټامیک تھیوري شوه. Actual definition of physical chemistry. Actual definition by the physical chemistry سوي هغه دا دی چې physical chemistry is the branch of chemistry which deals with this relationship between the composition of matter along with the changes in them on the basis of laws and theories of physics. یعنی فزیکس کې چې کوم مونږ لاز اینډ تھیوریز وو د هغې په بنیاد باندې د میټر سټرکچر څنګه دی، د هغې کمپوزیشن څنګه دی، او د کې څه چینجز راتلی شي. داسې قسمه سټډي مونږ په څه کې کو؟ په فزیکل کیمستري کو. والسلام.